ستړي مشي زه سنان صاپیم د نن اگست څلور وشته مې نړۍ دا وخت را سره ګوري دا ټول سیزې کېږي چې د نړۍ په ډېرو هیوادونو کې زرګونه کسان د ترهګرو کړنو له امله وژل شوي ټپیان شوي معلول شوي او یا هم ډېره صدمه لیدلې ده زموږ همکارانو چې د بی بی سي په ارقامو یا شمیرو څنګه کې کار کړی دی کوي یې له 1921 او 2021 کال ترمنځ ټولې ترهګریزې پیښې او په دې پیښو کې د قربانیانو او بریدګرو په اړه معلومات راټول کړي دي په دې کې هغه ډېره تیزه سره برخه چې ګوري تر ټولو ډېرې اغېزمنې شوې سیمې ښیي ملګري ملتونه هیله لري چې له نړیوالو ستونزو سره مبارزې لپاره سیاسي اراده او منابع همغږي کړي پاکستان او افغانستان دواړه د هغو هیوادونو په لومړیو شپږو کې راځي چې له تیرو 15 کلونو راهیسې له ترهګریزو پیښو کړیږي دې لیست کې شاملېدو لپاره په اغېزمنو شویو هیوادونو کې د پیښو مړینو ټپیانو او د برمته شویو کسانو شمېر ته کتنه شوې په دې دوو هیوادونو کې عام وګړي هر ورځ له جدي خطراتو سره مخامخېږي دا خبره د اقتصاد او اصول انسټیټیوټ د 2023 کال په هغه رپورټ کې شوې چې په نړۍ کې د ترهګریزو پیښو په اړه دی په رپورټ کې په 1.3% هیوادونو کې چې د نړۍ څخه باندې 90% وګړي په کې اوسېږي د ترهګریزو پیښو اغېز څرګند شوی دی په همدې مناسبت ملګرو ملتونو د مذهبي عقیدې پر اساس د ترهګریزو پیښو قربانیانو ته د یاد او درناوي دوې ورځې ټاکلې دي ملګري ملتونه وایي دا یو فرصت دی چې پر هغه څه چې پیښ شوي فکر وشي غوږ ونیول شي په دې اړه چې په راتلونکي کې څنګه د غمیزو مخه ونیول شي زده کړه وشي او د قربانیانو کورنیو ته چې لا هم انصاف او عدالت ته په تمه دي عدالت ورسیږي د هغوی پوښتنې وایي ځواب شي خو په بی بی سی مانیټرینګ څانګه کې زموږ همکاره مینه علامی چې په توندلارو اسلام پالو رسنیو څېړنه کې تخصص لري وایي په بیلابیلو هیوادونو کې د ترهګریزو بریدونو تر شا بیلابیل دلایل دي او دا تل بدلیدای هم شي 20 years ago you would mostly read and hear about شل کال وړاندې به مولا ترهګری سره د جهادي ډلو د تړاوونو په اړه لوستل او اوریدل لکه د القاعده ډله چې امریکا کې د 2001 کال د سپتمبر 11 بریډ وکړ خو نن د انزور خورا پیچلای دی په تیرو 15 کلونو کې موږ په لویدیز کې د خی اړ خوتوندلارو ډیرې دا او مرګونی بریډونه ګورو چې د ریپورټرو لمخې د سپین پوسټ توندلارو له سوچ حسول کیږي پر خواله رسنیو او پیغام رسونکو وسیلو لکه تلگرام کې موږ د اسلام پالو او خی اړ خوتوندلارو له لوري د ډاراونکو هڅو دوام وینو په ډیرو برخو کې دوی یو ډول خبرې کوي ویر خبروي خبرداري ورکوي او پارونې کوي خو بل خوا اوس جهادي ډلو ته چې زه ارزونه کوم په غزا کې روانې جګړې یو طلایي فرصت ورکړی چې په نړۍ کې د یهودو او لویدیځوالو پر وړاندې د غچ بریدونه وکړي که څه هم اسلامي دولت نومې ډلې داعش د واک سیمې او ځواک یې له لاسه ورکړی خو بیا هم د نړۍ بیلابیلو برخو کې د مرګونو بریدونو وس لري په جنوري کې د غډلې ایران کې لسلو ډیر کسان یو ځانمرګي برید کې ووجل بیا یې دوه میاشتې وروسته مسکو کې د موسیقۍ یو تالار کې برید وکړ او شاوخوا 150 کسان یې ووجل او دا د غډلې د بدلېدو او وړاندې تک توان ښکارندوی وو په هر حال تیرو دوو کلونو کې د افریقا په نیمه لوی وچه کې ولسی خلک د جهادي ډلو د بریدونو کړاو غالي لکه د کانګو په دیموکرات تیک جمهوریت موزمبیق او نایجیریا په تیر هیوادونو کې چې هلته داعش فعال څنګ لري دغه ډلې هلته له ځایي وسلوالو ډلو سره یو ځای شوي چې ځان اسلامي دولت بولي او خپل فعالیتونه پراخوي دغه ډلو یوازې سکال په دغه هیوادونو کې چې لاله وړاندې ځپل شوي وو په لری پروتو سیمو کې سلګونه کسان وژلي نو دا شرایط او د جهادي ډلو بریدونه د خلک لا پسې ځپي په پای کې د دې ډلو پر وړاندې جلا سیاسي نظر درلودل پر انټرنیټ کرکجنې ویناوي او پاراونې له بده مرغه غځېدونکي ستونزې دي چې په ټوله نړۍ کې به ټولنیز یووالی او سوله اغېزمنه کړي د بی بی سی خبریال مینه علامی مو لیدا و اوریدا خو په ترهګریزو بریدونو او پیښو کې د خپلې کورنۍ د غړو له لاسه ورکول او یا خپل پکې ټپي کېدل او راګریدل ډېر ویجاړوونکی اغېز او لویه صدمه لري په خبر کې د ځینو کسانو تجربې اورو زما نوم عثمان غنی دی د یکتوت اوسېدونکی او نن یو شپږ کاله مخکې دلته د ماکو شو افسوسناک
مونږ په کې یو ورونو په کې زخمیان شو بلدای د علاقې ټول خلک راځي او واته کسان زخمړو چې کله د ماکو شو نو زه په کې زخمی شوم پرې وتم ډیر خراب لګیم او هغه تریخوالی او زما خلکه ذایقه یو یو میش زما خلکه تریخوالی دا چې غوسه چې مریض وم هغه ټیم درې میاشتې پروت وم نو درې میاشتې زما په مغزو کې باغ شور او شلنګا به وا هغه غوسم چې زه کله بازار ته راشلو شو نه وګورم کنه نو زه یېږم ما جان شیر نوم دی او دلته یو کټوت کې اوسېږم او دلته دغه کټوت نه ښکته چړی باندې روان شي لسم تاریخو اومه میشوا 2018 کېلته دماکه وشوه زه کوروما چې کوروما نو هغه کې زما دوی تلیو هغه دوی چې کوم دی ماته موبایل کوم موبایل نه اوچتېږي موبایل کوم همدغه د موبایل نه ماته بېته رینګ وشو ما هغه سیم نه واجې زه چې دا دل نومې ستا زوی دی ماما دا دل نامې وویل ما دیا زما زوی دی ویل هغه خوږ شوی ته هسپتال ته رسې ده چې هسپتال ته ورغلم دا په بد حالات کې پروت دوه ښکالو درجیتوب یې کاو ټیلر وو دا هغه دکان ته چې کوم درجیتوب دکان یې چې کوم دکانونو کې کار کوو هغې ته هم زه خېج ما کوزېږم په دې لار زما زوی تللی وو په دې لار زما زوی ختلی وو چې د هغه هغه همزولی یم چې د هغه هغه موټرسایکل مانی چې کوم ماته ولاړ دی چې په هغې باندې بل څوک ما د هغه په عمر موټرسایکل مانی وینم نو بس شپه ورځ مې بیا دا خندې زما نوم دی صدر رحمت الله نن شپږ کاله مخکې دماکه یا کتوت کې شوی وه هغې کې دا زما لاس دا ځینه دا وګورې داسې دا په کې د شین چرو مانی دا ډوکې دلته نشته دی دا سر مې لګېدلی وو او زه دغه وم اوسه چې دی هغه افسوس راځي هغه دغه راځي هغه دماکي هغه آواز چې دی اوس هم زما په دماغو کې دی اوس هم چې د خوب کې ما یو هیره یو خوب راشي ماله خوب نه راځي ما خوبونه حرام کړی دي زما په کې اوخ هم شهید شو زما په کې د خینی زویم زخمی شو دا تر زوی می دی دام په کې زخمی شو ابل تر زوی می زخمی شو نو زه ډیر پریشانې سره مو اوس هغه ار سپید اوس مالا کاروبار اوس مزه نه راکړي د ځینو قربانیانو نظرونه اوریدل پیښوره ملګري ملتونه سپارښتنه کوي چې د درګریزو پیښو قربانیانو ته باید غوږ ونیول شي او د دغو پیښو پر اوږدمهاله اغیزو معلومات او عامه پوهاوی ډیر شي دوی وایي له همدې لارې بیا کولی شو چې په ګډه د موضوع عمق یا ژورو ته ورسیږو او حل پیدا کړو